السلام علیکم ملګرو یو زنی بیا زما کلی کوکی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې دی نیو ایئر سره چې کوم دی نو مو رولو نن چې کوم دی نو 1 جنوري 2020 دا تاریخ دی ټولو نه اول خو چې کوم دی دی موږ د طرف نه دی موږ د پورا ټیم د طرف نه چې کوم دی نو تاسو ته نوی کال ډیر مبارک شه او دعا به دا کوو چې الله دې په موږ باندې دا 2020 چې کوم نوی کال دی دا دې ډیر په خیر خیریت سره او په خوښۍ سره چې کوم دی په موږ باندې تیر کړي. امین سوم امین. په دې موقع مو یو په پېښور کې یو په پېښور کې د رینګ روډ علاقې نه دغه دی مو یو په بای پاس باندې چې کوم دی نو د موټروې سایډ ته خیږو او دغه دی دغه بس په کې لاړو آی تینک چې لاهور ته او د کافه سلابات ته جدا لاړو. نو ټولو کتونکو ته سپیشلي دعا سلامونه. او ما سره چې کوم دی نو په دې موقع چې کوم دی نو مجید شیخ مجید صاحب آفتاب شاه او د خیر از رمبویا راغلي وو په پېښور کې ویزټ مو کړی وو او دلته کې تقریبا داسې دوې هفتې مخکې مویا یو پنجابي کې چې کوم دی یو ډیسیبل کاس چې کوم دی هغه ویډیو لږ اپلوډ کړې وه وایي کې هغه ډیسیبل کاس ایجابي والا چې کوم دی دا اپیل کوو چې یاره ما ته چې کوم دی د ګرځېدو د تلو راتلو دپاره چې کوم دی چونکې هغه خو لکه لاندې پیشو سیسټم یې هغې ختم و نو ما ته چې کنې لکه دا موټرسایکل دا ریکشا غوندې کې مینی ریکشا غوندې کې بایک نو دا ضرورت دی چې هغې کې زه بیا لکه چې تلی راتلی شم. او بل هغه بنظام هغه سړی چې کوم دی ډیسیبل هغه په جومات کې چې کوم دی لکه وړو ته سبا کم شي قرآن سبق ورته شي نو بس هغې کې بیا مو چې کله ویډیو وکړه نو بیا پای کې سټارټ مو ته د برمنګم نه یوې فیملی چې کوم دی کانټیکټ وکړو او هغې چې کوم دی ټوټلي د سړي چې کوم ډیمانډ کولو نو هغې باندې چې څومره لکه خرچا وه نو هغې یو قسم ته هغه زیمه یې واخیسته او هغې نه ایلو هم چې کوم دی ډېرو ملګرو سه نغدی سه کیش دونیشن هم ورته راستولی نو انشاءالله هغه چې کوم دی نو مو دغه دی اوس رولو او هغې ته مو آرډر کړی دی او هغې کې جوړېدنه کې چې کوم دی نو 3 ویکس لکه ټیم لاګي 3 هفتې ټیم لاګي 3 هفتې پاس به د خیر سره مو بیا دلته راسو او هغې چې کوم ډیمانډ و نو هغه به د خیر سره چې ریډي وي نو 3 هفتې پاس به هغه بیا مو هغې ته ولګوو او موټرسایکل ریکشا نمونه سے شہر نو بس حالا وقت آغ فیملے تا بلکہ آغ فیملے ہوتا چچا تا غریب سر مدد ہو او اخبل ڈونیشن زیور ترستا ہو دی انشاءاللہ چی کلا بے ریڈی شی موی بو آغی تا ہو لکو و چی کم ڈونیشن موی ترہ غلے آب مرتا ہو لکو و بس دی نوی کال دیل ریز دا و اخبل کوشش بدغا سکو چی پا کم زی کی موی اس خدمات بی منډه تړی وي خوره د غریب بنېدم بیمار بنېدم چې کوم ضرورتمند وي اجتمند وي نو هغې دپاره به مویا خپل دغسې منډه تړه خدمت کوشش به کوم سره د تاسو د مداده نو مسله خو دې مویا تاسو ټولو ته چې کوم دی دې ډېر ډېر اجر راکړي چې مویا ان فیوچر هم چې کوم دی دغسې خپل چیریټي کال جوړي وساتو. په دې موقع مویا دغه دی لکه دا پوسټ چې کوم لینک لوړ دی دا ډایرکټ موټر وی ته دی اسلام آباد لاهور مویا لاندې اوس په دې راؤنډ اباؤټ کې به دا چې کوم ټرن کیږو نو دا به مویا چمکني بای پاس سره لاندې جی ټي روډ ته کوزیږو. نو په پېښور کې موسم دا اپډیټ دی چې یو ځلې بیا کلاوډي ویدر دی او دون وغیره هم شته دی په موټر وی باندې په دې موسم کې لکه دون زیات وي په دغې واجه بیا موټر وی بند هم کی. شیخ صاحب ما سره دی او کتونکو ته ډېر ډېر دعا سلامونه. محمد زادر ور سلام کوي هیپی نیو ایئر یې احسان در پکې مبارکي پیش کوي هیپی نیو ایئر. او ما مخکې ډرایونګ ته خیال دی نو ځکه کومنټ ته ګورو نه. او ټولو کتونکو ته سلامونه. زید اقبال پکې سلام کوي زید ته سلامونه. کرنیل دا پکې سلام کوي کرنیل خان آیت هم سلامونه. هیپی نیو ایئر ٹو ایوری ون.
د جمال حسین شعیب خټک خورشید خان شاجی محمد محمد عباس شاهد حسین قاسم اقبال سلطان شاہ آصف کیٹی کے دا سلامونه کوي هپی نیو ایئر یا جی نبی محمد از واچنگ ام سلامونه کوي عابد عمر یونس خان از واچنگ فرام کینیڈا سہیل محمد از واچنگ فرام کینیڈا ایتم اسپیشلی دا سلام جی دنیا په کوم ګټ کې وي او یو یو کلی ولا وي منګری وي یوران دوستان وي عزیزان رشتہ داران ټول ته نوې کول دې دې مبارک شه بس او سلامونه هم قبول کړي مو یو سره چمکني سره لاندې په دې بای پاس باندې را کوشو او جی ټی روډ ته چې کوم نه مو یو لین برابر شو اختر حسین آزر خټک از واچنګ ایدم سلامونه کوکم چې ویډیو ګوره خیل بادشاہ مکه پکې چې کوم نه پولیس هم ویلار دی او نن نه چې کوم نه نو لکه دوه دا اناؤنسمنٹ هم کړی دی سر فائن وغیرہ هم لګی نو بس په جی ٹی روډ مو یې روان یو خیر اخرا چمکنی سره لاندې را کو شو بس شارټ غوندې کې ویډیو مو په دې لاره کې ریکارډینګ وکړو ان شاء الله بیا زیری یو دی خیر اخرا تر هغې پورې الله حافظ او الله پامان.